پښتو ټیک چینل سبسکرایب کړئ، د سبسکرایب دا بټن ووهئ، ورسره د مندر دا ګنګړه هم ووهئ چې نوې کومې ویډیوګانې راځي چې د هغې نوټیفیکیشن تاسو ته میلاویږي. زمونږ په لاس سامسنګ نوټ 8 راغلی دی. نو ما وی چې د خپلو ملګرو سره د دې ویډیو شیر کو وایي ښایي ورته یاره چې نوټ 8 څنګه دی او د دې څه سپیسیفیکیشن دی. اوس خو مارکیټ ته یو 8-9 ورځو کې نوټ 9 هم را روان دی، خو نه دا ډېر ښه موبایل دی او نوی موبایل دی. نو ما چې د دې ویډیو شیر کړو، نو راځئ چې وګورو. څنګه چې تاسو کتای شئ په دې ډبې باندې دلته کې په اوله کې 64 جی بي لیکلی. دا 64 جی بي موبایل دی. په دې کې دوه قسمه پروسیسر راځي، یو سنیپ ډریګن 835 راځي او یو د سامسنګ خپل پروسیسر راځي. هغه په ایکزینوس ورته وایي، نو ایکزینوس 8895 د هغو کوم نوی پروسیسر چې دی د هغې سره دا راغلی. شاته په دې باندې تاسو لیدای شئ چې دا کواد ایچ ډي او ایمولید ډسپلی سره دی، سوپر ایمولید ډسپلی سره دی. په دې کې دوه کیمرې دي، یوه کیمره دواړه کیمرې چې دي هغه 12 میګا پکسل دي، خو یوه کیمره ستاسو د نارمل تصویر لپاره استعمالیږي او دویمې کیمرې ته ټیلیفوټو کیمره وایي چې هغه تعالی تصویر چې دی هغه زوم ان کوي او د تصویر کوالټي نه خرابوي. مخې ته د دې 8 میګا پکسل کیمره ده او آی پی 68 واټر اینډ ډسټ ریزسټنټ دی. که تاسو دلته کې کتای شئ نو د دې مطلب دا دی چې یاره د اوبو او دوړه دې ته نه سي. که چېرې ستاسو نه په اوبو کې راتاو شي، تاسو په اوبو کې استعمال کوئ نو څه فرق نه کوي، خو ډېر ساعت لا نه، داسې نه چې تاسو په اوبو کې کېدی او تاسو وایئ چې یاره دی نه خرابېږي. د دې نه علاوه په دې کې آیرس سکینر دی. آیرس سکینر د مطلب ستاسو د سترګو په ذریعه باندې موبایل کولاویږي، بندېږي. دا ناکس پروټیکټډ دی. په دې کې یو سیټینګ کې دا یو سیز وي. ښه 64 جی بي د دې ریم دی او 6 جی بي د دې ریم دی او 64 جی بي د دې کیپیسټي ده، مطلب سپیس دی. وایرلیس چارجنګ سپورټ کوي، خو د هغې دپاره دلته کې لیکلي چارجنګ پیډ والا پکار دی، مطلب په هغې وایرلیس چارجر باندې تاسو کېدی او دی به چارج کېږي بغیر د تار نه. ایرفونز ټیون بای AKG پکې لیکلی دی. AKG یو کمپني ده، د دغه دپاره مشهوره ده د هیډفونو او د ایرفونو دپاره. نو دا په دې کې چې کومې دغه دي هیډفونې یا ایرفونې چې دي د غوږونو هغه AKG کمپنۍ جوړې کړي دي. موږ چې کله ډبې کولاو کړو نو په ډبې کې اولنی سیز زموږ سره موبایل دی، دا به سیټ ته کړو. د دې نه علاوه په ډبې کې نور څه کوم چې په عام موبایل کې هغه هر سره دي. سیم ایجکټینګ ټول دی، سیم ټری چې دی هغه د وښکو ننیستو دپاره دی. د دې نه علاوه فاسټ چارجر دی، کوم چې ستاسو موبایل زر چارج کوي. ولټیج یې دلته کې لیکلی، که د چا پکار وي نو کتی شي، خو دونه ضروري نه ده. ډېر عام خلک موبایل ته خیال کوو، سټایل ته ګورو او دې شیزونو ته نه ګوري چې بهی د دې ولټیج څونه دی یا د څونه دغه کوي. دا OTG کنیکټر دی. په OTG باندې موږ یو ویډیو جوړه کړې، که چا نه کتلی نو هغه ویډیو کتی شئ، بره به دغه ځای کې له پاسه به درته راشي. ټیک شو. په دې باندې تاسو خپله USB کیبورډ ماوس د خپل موبایل سره ټچ کولی شئ، استعمالولی شئ. دا یو بل کنورټر دی د USB مایکرو USB نه ټایپ سی ته، ځکه چې دا موبایل په ټایپ سی باندې چلیږي. نن سمه نوي موبایل چې کومې دي هغه په ټایپ سی باندې چلیږي. ټایپ سی کم ډیټا ټرانسفر مقدار چې دی هغه تیز وي، نو په دې وجه باندې دا نوې ټیکنالوژي راغلي. نو که چا سره دا ټایپ سی چارجر نه وي او په نارمل چارجر باندې چارج کوي نو دا کنیکټر استعمالولی شي. ټیک شو. د دې نه علاوه زر به دا ویډیو دا ډبې تاسو ته وښایو چې په دې کې څه دي چې دا ویډیو نه اوږدېږي. د دې نه علاوه ما چې تاسو ته څنګه ووایو چې AKG کمپنۍ والا هیډفونې جوړې کړي دي، نو دا د AKG کمپنۍ هیډفونې دي. د دې اواز چې دی هغه ډېر زبردست وي، ډېر ښکلی کار کوي. د دې نه علاوه د غوږونو ربړونه دي، که تاسو بدلوئ را بدلوئ. دا کلیپ دی، دا په دې موبایل کې چې کوم پن وي د هغې مخې ته کوم پوینټر چې دی د هغې بدلولو را بدلولو دپاره وي. دغه د دې چارجنګ کیبل دی. نو دا ټول هر سره به سیټ ته کړو او موږ به راشو مین موبایل له. موبایل ګورو چې په موبایل کې چارج شته او که نه شته. موبایل
او ته موږ چالو کوو که په دې کې چارج وي. څنګه تاسو کتای شئ زما سونه خیال ده تاسو ته به یې ښکاري یا نه، خو په دې موبایل باندې د ګوتو چاپ یې ډېر زیات راغلل. نو دا یو قسمه مقناطیس دی د ګوتو د چاپو دپاره. تاسو کتای شئ چې په دې باندې څونه چاپې راځي. نو یا خو به ځان سره کپړه ساتئ د دې صفا کولو دپاره او یا به دې ته کور لګوئ. کور خو به ورته خامخا لګوئ ځکه چې دغه موبایل د او یو اتیا زر روپو موبایل دی. د دې الریډي ما سیټ اپ کړی چې ویډیو ډېره نه اوږدېږي، نو په دې وجه باندې دې موږ نه څه آپشن څه تپوسونه ونه کړل. په د موبایل شکل چې تاسو ته وښیم نو هغه څه په دې شکل کې دی. سایډ ته په دې کې دا والیوم تیزولو کمولو بټن دی، دا پکې بکسبي بټن دی. بکسبي د انټرنیټ سیزونه سرچ کولو دپاره یا اسسټنټ ورته موږ وایو، ورچوال اسسټنټ لکه څنګه چې ګوګل اسسټنټ شو یا سیری شو په اپل کې، نو دغه شان دا بکسبي دا کار کوي. تاسو کله دا بټن ووایئ نو تاسو له یو اسسټنټ کولی وکړي. لاندې د دې نه تاسو ته دلته کې ښکاري هیډفون ایښودو د غوږونو دا کوم تار چې دی د دې ایښودو دپاره دلته ځای دی. دا ټایپ سی کنیکټر ټایپ سی کیبل دلته لګي. ما چې تاسو ته څنګه کنیکټر و خو د چارجنګ دپاره دی، د کیبل لپاره دی. مایکروفون دی، د دې نه علاوه د سپیکر ګریل دی او دا د دې پن دی. د پن خصوصیات په درته لږ وروسته ووایم چې یاره پن څه کار کوي. د دې نه علاوه د دې ښی طرف ته پاور بټن دی، ټیک شو، او له پاسه سیټ کې د دې سیم ایجکټینګ ټول دی. سیم راوښکو او د سیم ایښودو ځای دی پکې. دا اصل کې هایبریډ سیم دی. هایبریډ سیم هغې سیم ته وایي چې په هغې کې یا تاسو دوه سیمان ایښودی شئ یا یو میموري کارډ او یو سیم ایښودی شئ. نو که یو سړی وایي چې یاره زما 64 جی بي میموري پوره ده، نو په دې کې د دوه سیمان کېني، خبره ختم. که یو سړی وایي چې نه زه یو میموري کارډ او یو سیم استعمالوم، نو هغه پکې هم ایښودی شي. څنګه چې تاسو ته دا سکرین ښکاري دا الویز ډسپلی دی ته وایي، دا تاسو ته همیشه تن ټایم ښکاري ښایي او څه لږ ډېر چارج وایي، ډېر نه وایي، خو ډېره مزه کوي. لکه دې بټن وهلو ته ضرورت نه وي چې یاره زه دا بټن وهم او ټایم وګورم، اټومیټک دا په دغه ځای کې په ډسپلی باندې پروت وي. د دې نه علاوه که شاته تاسو وګورئ نو ما تاسو ته وایي چې دوه کیمرې دي پکې. یو نارمل کیمره ده، یو ټیلیفوټو کیمره ده، کوم چې ستاسو تصویر زوم ان کوي، ډبل زوم ان کوي. زوم ان عام موبایل هم کوي خو دی ډبل زوم ان کوي. د دې نه علاوه دلته کې د دې فنګر پرنټ سکینر دی. نو فنګر پرنټ سکینر ما سیټ اپ کړو، ګورو چې دی کار کوي که نه کوي. د دې نوټ د ټولو نه غټه خامي صرف دا فنګر پرنټ سکینر ده، ځکه چې دی ډېر بې ځایه لګولی دی. په دې باندې چې کله ګوته ږدي نو هغه کیمرې لځي یا ګوته اکثر صحیح دغه ځای ته رسي نو د کولاوېدو دپاره. نو موږ به یې چک کړو. دا تاسو کتای شئ چې ډېر تیز کار کوي، خو په دې کې مسله څه ده، لکه اوس فرض که زه په دې باندې ګوته ږدم نو زما ګوته اکثر صحیح په دې باندې کېنښودی شي، یا فرض که ما دا په ښی لاس نیولی نو زه په دې باندې ګوته ږدم نو هغه اخوا دېخوا کېږي. نو په دې وجه په دې کې آیرس سکینر ور اچولی دی چې یاره تاسو آیرس سکینر چې دی هغه هم استعمالولی شئ. هغه په دې کیمره باندې چلیږي چې کله تاسو مخ ته ونیسئ یا سترګو ته ونیسئ ستاسو موبایل کولاو شي. د دې کیمرې ته به زر راشو، ټیک شو، به دا ماماجي راوالو او تاسو ته به د دې کیمره وښیو. شاته خو نو تاسو د دې تصویر کتای شئ چې یاره څنګه ښکاري. که زوم ان یې کوي نو ښه پوره ټول ډیټیل یې راغستې دي، دونه دغه پکې نشته. او بل دا په دې کې لایو فوکس دی. نو لایو فوکس څه کار کوي، تاسو بیکګراوند بلر کوي، مطلب بیکګراوند بدلئ. که تاسو ته ښکاري نو دا تاسو له دلته کې اپشن درکوي چې څونه بیکګراوند چې دی تاسو خړول غواړئ، مطلب بلر کول غواړئ، هغه په دې ځای کې ډایرکټ کولی شئ. او بیا اول به په چې د کوم څیز تصویر اخلئ په هغې باندې به فوکس وکئ.
فرض که زه وایم چې یاره د دې فوکس مو وکړو او تصویر مو واغستو نو شاته په بیک ګراوند کې چې کوم ډیټیل هغه به نه رالي مخې ته کوم څیز چې تاسو سلیکټ کړی د هغې ډیټیل به راوالي بل 2x بس موږ کوو چې یاره د دې کیمره چې ده هغه دغه د ټلیفوټو دا تاسو دلته کې کتی شي چې یاره 2x یې لیکلی دی نو 2x چې تاسو کله دا بیا کولاو کو 2x له به راشو نو دا وګورئ دا 2x چې ما کله کلیک کو دا 1x شو نو تاسو ته فرق په دې کې ښکاره کیدای شي چې څونه فرق څونه زوم ان کوي دا تصویر ما نه دی زوم ان کړی ټیک شو عامو کیمرو کې موږ داسې زوم ان زوم آوټ کو د هغې سره د تصویر کوالټي خرابېږي ټیک شو دلته کې ما د ټول زوم آوټ کو او بیا زه په د 2x باندې کلیک کوم نو بغیر د زوم ان کولو به ځای باندې هغه تصویر زوم ان شو نو تصویر کوالټي نه خرابېږي نوټ د ټولو نه اهم څیز چې دی هغه دا پین دی دا پین دی په دې باندې نوټ چې دی هغه د نورو موبایل نه بدل حسابېږي په دې پین کې دلته کې بټن راځي د دې بټن سره دلته کې آپشن کولاویږي خو د هغه آپشن کولاویدو نه مخکې زه تاسو ته دا ښیم چې ما لاسه کړي نه دي او دلته کې ما لا سکرین نه کړی چې یاره ته څه لیکل غواړې او که نه غواړې نو ځکه دلته کې څه نوټ بغیر د څه کولاولو نه څه آپشن کولاولو نه څه نوټ لیکل غواړم هغه لیکلی شم او ټیک شو او دا بیا ډایرکټ سیو کولی شم په نوټ موبایلو کې موږ له صرف د یو پیج را کولی کېدو دلته کې تاسو یو لکه یو پاڼه وه د لیکلو دپاره دلته کې تاسو دویمه دریمه هغه ایډ کولی شئ د دې نه علاوه په دې پین په ذریعه باندې دا موږ کولاو کړو خپل سټرانګ پاسورډ به ورکړو او د دې پین په ذریعه باندې تاسو له دلته کې آپشن درکولی کېږي دا آپشن دلته کې مختلف آپشن دي کوم چا چې نوټ 3 نوټ 4 نوټ 5 استعمال کړی هغو ته به پته وي سکرین رایټر دی پکې سمارټ سلیکشن دی پکې لکه فرض که د یو ځای څه ځای دي په کارو او د هغې په باره کې چاته وی یا څوک پوه کړي دا دې داسې کلیک کو په دې کې بیا ته دلته کې ځان له لیکل کولی شي کس پوه کولی شي چې یاره دا داسې ځینې یا دا کلیک کوي یا دغه او بیا د دې ځای نه شیر کولی شي په وټساپ باندې په فیسبوک باندې په هر څه څیز باندې دا د هغې خلکو دپاره هم ډېر زیات پیدامني چې چا سره لیمیټډ ډیټا یې لکه انټرنیټ استعمالوي په ډیټا باندې او هغه ډاونلوډینګ نه کوي د تصویر یا د څه څیز نو بس د سمارټ سلیکشن نه واله او هغه ځای سلیکټ کړه هغه تصویر ډاونلوډ کولو ته د ضرورت نشته ستا ډیټا نه استعمالېږي او ته ځان سره تصویر دلته کې سیو کولی شي د دې نه علاوه په دې کې نوی کوم فیچر چې دی په دې پین کې د ټول نه ښکلی هغه لایو میسیج دی لایو میسیج څه کار کوي به وګورو دا یې تاسو له ډیمو درکړی داسې یو دغه یې درته ښولی چې څنګه کار کوي دا تاسو جیف یا څوک ورته ګیف وایي هغه میسیج جوړولی شئ او بیا یې ملګرو ته لیږلی شئ یو قسمه لایو میسیج دی نو که دا زه پلی کړم دا به داسې دا چې زه چاته سینډ کړم دا به داسې ښکاري لکه مثال کې طور موږ به دا لرې کړو ټیک شو او دلته کې فرض که زه ولیکم چې پشتو ټیک او دا زه چاته سینډ کړم نو هغه ته به دا داسې به ښکاري دا میسیج به داسې پلی کېږي نو دې ته وایي لایو میسیج دا د دې موبایل اولنی شکل او ویډیو یوه که د چا په دې حواله سره څه سوال یې څه تپوس یې هغه کولی شئ د S8 S8 پلس او تقریبا د S9 سره د دې کیمره مقابله کوي په کیمرې په لحاظ باندې هم ډېر زبردست دی د شکل په لحاظ باندې تقریبا د S8 پلس په شانتې دی دونه فرق پکې نشته نو که د چا د دې موبایل په حوالې سره څه سوال یې لاندې پکې کمنټ سیکشن کې ولیکئ موږ به کوشش کوو چې د هغې جواب درکړو دا ویډیو که یې خوښه شوي دا لایک بټن کلیک کړئ د خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ او دا چینل که یو نه یې سبسکرایب کړی دی سبسکرایب کړئ د دې سره سره د الله په امان